پر افغانستان د اسلامي امارت یو کال تیریږي خو لا هم نړیوال مشروعیت نه لري. اروپايي ټولنه د ګوتو په شمېر په افغانستان کې د هغو سفارتونو سره مله وه چې تیر کال یې دلته خپل سیاسي دفتر پرانیست، خو په وینا یې چې تمرکز یې پر بشري مرستو دی او پر دې دی چې په افغانستان کې بشري ناورین مهار کړي. آیا افغانستان کې د اروپايي ټولنې لومړیتوب اوس هم بشري ناورین او بشري مرستې دي؟ سیاسي برخه کې له اسلامي امارت سره پر کومه مواردو بحثونه کړي دي؟ څومره په خپل ماموریت کې بریالي ول او د راتلونکي لپاره څه پلانونه لري؟ سلام، زه نجیب لالزو یم، تاسو ځانګړي مرکه له شمشاد څخه ګورئ. زما میلمه کابل کې د اروپايي ټولنې مرستیال ځانګړی استازی ښاغلی ارنوټ پاولز دی. Mr. Pawles, welcome and thank you for giving us your time. سلام. Your mission as deputy representative of the EU افغانستان ته د اروپايي ټولنې د پلاوي په توګه ستاسو ماموریت ختم شو. څه ډول افغانستان مو تر شا پرېښی؟ Which kind of Afghanistan do you leave behind? In Afghanistan, that's once again at a turning point in its history. It's gone through a lot of evolutions with changes in rulers. داسې یو افغانستان چې اوس یو ځل بیا په یو مهم پړاو کې دی چې د تاریخ په اوږدو کې د واکمنانو له بدلون سره له لویو بدلونونو سره مل و او 40 کاله پکې تاوتریخوالی و. زما په اند د افغانستان خلک، واکمنان او نړیواله ټولنه باید د افغانستان ته له داسې یو منظر وګوري چېرته چې لا هم فرصتونه شته دي. د تیر کال تحول نه یوازې ښځو، سیاسي څیرو او نړیوالې ټولنې ته بلکې طالبانو ته هم یو ستر شوق و. اوس له یو کال په تېرېدو سره اړتیا ده چې ټول په ګډه کار وکړي تر څو سوله تامین شي. I think now after 1 year everybody should look at the future and find solutions to live together in a peaceful way. If you tell me about your mission. د خپل ماموریت پر مهال مو څه لاسته راوړنې درلودې؟ That's a tough question. ښه پوښتنه ده. موږ د اروپايي ټولنې په توګه د یوې لنډې مودې پرته هیڅکله له افغانستان څخه تللي نه یو او د بشري برخې په ګډون مو په نورو برخو کې هم کار کړی دی. زموږ لاسته راوړنې دا وې چې له نورو نړیوالو ادارو، مرسته کوونکو او افغانانو سره مو مرسته وکړه تر څو دا ناورین مهار کړي. دلته بشري ناورین ډیر لاملونه لري چې په ډله کې وچکالي او د تیرو 20 کلونو وسلواله جګړه هم شامله ده. موږ دلته د ښوونې بهیر او روغتیايي سیستم سره مرسته کړې او د کوچنیو سوداګرو ملاتړ کولو سره مو اقتصاد سره هم مرسته کړې ده. که څه هم دا مرستې خورا مهمې وي خو بیا هم وضعیت ته په کتو دا یوازې په سمندر کې یو څو څاڅکي دي. آیا پایلې یې تاسو ته قناعت بښونکي دي؟ In a way, yes. هو، تیر کال د بشري ناورین او اقتصادي او مالی ستونزو له امله یو څه سخت کال و چې د دې وضعیت لاملونه هم ډیر دي چې ډیر هغه سیاسي دي. نو د دې ناورین مستقیم اغیز پر خلکو دی ځکه هغوی د پیسو ګټلو لارې چارې له لاسه ورکړي دي. تیر کال ژمی هم په مخ کې و چې بشري مرستو له هغه وضعیت سره مرسته وکړه او په لړ کې 20 میلیونه خلکو مرستې ترلاسه کړې. دا لاسته راوړنه ده چې موږ پرې ویاړ کوو، خو په ورته وخت کې ویاړ هم پرې نه کوو ځکه د بشري ناورین مهار لپاره بشري مرستې حل لار نه ده. Yeah. It has been more than 1 year of the Islamic Emirate. د اسلامي امارت له واکمنۍ څخه یو کال تیریږي. تاسو د تیر کال افغانستان د اوس افغانستان سره څنګه پرتله کوئ؟ کوم بدلونونه راغلي دي؟ What changes do you see? And what changes? Well, I think there are many. There's in some aspects بدلونونه خو ډیر دي. کله چې تاسو د یو هیواد تاریخ ته ګورئ تاسو به لوی انقلابونه نه خو بدلونونه به وګورئ چې ښایي د طالبانو واک ته رسیدل هم د همدې یو ډول وي. Taliban takeover is of that kind. There is one group in the country that took power through violence in an unconstitutional way. دلته یو پوځي ډله د تاوتریخوالي له لارې واک ته رسېدلې چې د همدې له امله موږ ورسره مستقیم کار نشو کولی او دا چې د دوی ډیری مشران د ملګرو ملتونو امنیت شورا تور لیست کې دي. دا وړه ډله چې واک ته رسېدلې اوس پر خلکو د خپلې خوښې قوانین پلي کوي. دوی دا کوي چې قوانین د دین پر بنسټ دي خو له ټولو هغو افغانانو سره چې ما لیدلي وایي دا قوانین دیني نه بلکې د دوی شخصي لیدلوری دی. دا چاره له ثبات سره هیڅ مرسته نشي کولی. Public voices say no, this is not
چا چې په دې موده کې ډیر رنځ لیدلی هغه ښځې دي. د اګست 15 سره سم دوی ښوونځي وتړل. څه موده وروسته د هلکانو لپاره پرانستل، خو د انجونو ښوونځي لا هم تړلي وو. موږ بیا هیله درلوده چې په مارچ کې به دا ښوونځي پرانستل شي، خو د دوی پریکړې ټول افغانان حیران کړل چې ښوونځي به نه پرانستل کیږي. د یو ډیپلوماټ په توګه موږ په افغانستان کې خبرو ته غوږ نیسو، او څه چې موږ اورېدلي دا دي چې کابو ټول افغان نفوس د نجونو ښوونځیو بیا پرانستل غواړي. موږ همدا پیغام طالب مشرانو ته ورکوو او ورته وایو چې ستاسو خلک د ښوونځیو پرانستل غواړي، او که تاسو یې خبرو ته غوږ ونه نیسئ ټولنه به بې ثباته شي. څو اونۍ وړاندې په تاشکند کې غونډه وه. امریکا، روسیه، چین، اروپايي ټولنه او د سیمې هیوادونه ټول هلته وو، او ټولو ته مو وښوده چې دلته به ښوونځي بیا پرانستل کیږي او بشري حقونه به خوندي کیږي. په نړۍ کې هیڅ داسې هیواد نشته چې په اصولو کې دا وي چې نجونې دې ښوونځي ته نه ځي. دا پریکړه په خپله د خلکو هیلې وژني، ځکه خورا مهمه پریکړه ده. You talked about the violence that the Islamic Emirate you claimed it and they took the power through. تاسو د تاوتریخوالي خبره وکړه چې دا کوي پر بنسټ اسلامي امارت واک ته ورسید. اسلامي امارت وایي دلته د واک تشه وه، او د دې لپاره چې ښار کې د چور او ګډوډیو مخه ونیسي دوی کابل ته راننوتل. The city and to prevent any potential looting or chaos. I think your description of August 15 is correct. د اګست 15 په اړه ستاسې دا خبرې سمې دي، خو زه د هغه تاوتریخوالي خبره کوم چې د تیرو 15 کلونو روان دی. Differently than the 15 years before that. Thank you. I remember, Mr. Paul's, when you first reopened your political office last year in September. زما یاد دي چې تاسو کله تیر کال خپل سیاسي دفتر پرانیست، ومو ویل چې موخه مو د بشري ناورین مهار او بشري مرستو رسول دي او تمرکز مو پر سیاسي اړخ نه دی. آیا اوس هم همدا دریځ دی؟ Is it still the approach of the EU? The EU, and for the political part, has a multiple pronged approach. په سیاسي اړخ اروپايي ټولنه په څو پړاوونو کې کار کوي. د اروپايي ټولنې ځانګړي استازي او زما همکار توماس نیکولسن پر دې کار کوي، او سیاسي اړخ د هغه دنده ده چې په ترڅ کې هغه له طالب مشرانو، سیمې هیوادونو او نړیوالو لوبغاړو سره ښکیل پاتې کیږي. هغه سفرونه کوي او کابل، دوحه او تاشکند کې له طالب مشرانو سره ګوري. کابل کې د اروپايي ټولنې پلاوي دنده ده چې بشري ناورین مهار کړي او له افغانستان څخه خپله دایمي څارنه ولري او له افغان واکمنانو سره پر دایمي تخنیکي ښکیلتیا غور وکړي. If you can briefly tell me, Mr. Paul's, in terms که په لنډو کې راته ووایې په بشري او سیاسي برخو کې مو تر دې دمه څه لاسته راوړنې درلودې؟ what are your achievements in this 1 year? There's a huge, so for a long time the European Union did not speak to the Taliban. Some countries. اروپايي ټولنې د ډیر وخت لپاره له طالبانو سره خبرې نه وې کړې. که څه هم د امریکا په څیر هیوادونو له دوی سره خبرې درلودې چې پایله کې د دوحې هوکړه هم وکړه. موږ په هغې هوکړه کې نه وو او زموږ خبرې له طالبانو سره د اګست 15 څخه لږ مخکې پیل شوې وې. په ټولیز ډول اړتیا ده چې موږ یو بل سره وپېژنو. Before August 15, way before, but still. We have to, in general, and this goes. اړتیا ده چې موږ او طالبان یو له بل سره په سمه معنا وپېژنو. طالبان یو پوځي مخالفه ډله وه چې ځینې وخت یې کړنې ترهګریزې وې، خو نن دوی په واک کې دي. موږ دوی په رسمیت نه پیژنو، خو دا منو چې دوی دلته دی او واک ورسره دی. د افغانستان او سیمې د ثبات او نړیوال امنیت لپاره موږ اړیو چې له دې واقعیت سره کار وکړو. Now they are ruling. We don't recognize the legitimacy of their rule. موږ ته پکار ده چې دوی له نوي اصولو سره ومنو او دوی هم موږ سره د همدې اصولو پر بنسټ تعامل وکړي او له هغې وروسته وګورو چې کومې ګډې پایلې ته رسیږو او که نه. دا یو نازک توازن دی چې پکې ډیر زیات احساسات شامل دي. دا احساسات د افغانستان خلکو لخوا
د هغو نجونو لخوا چې ښوونځي ته نه ځي، د هغو ښځو لخوا چې کار نشي کولی. engage with us from that new perspective and then see together if we find common ground and then if we can work on that common ground. It is a delicate balance. او دا په ټوله کې یو اقتصادي او روحي ګزار دی. دا احساسات په بهر کې د میشتو افغانانو لخوا هم دي. دا چې زه کابل کې یم له ما پوښتنې کېږي چې دلته څه کوم، ولې له طالبانو سره خبرې کوم او څه مې لاسته راوړي دي. Psychological and economic blow. They have strong emotions. There's the diaspora that has a very particular view on things. So me being in Afghanistan, I feel the heat and the pressure from. او زه فکر کوم دا سمې پوښتنې هم دي. زه یې په ځواب کې وایم چې ستاسو بدیل څه دی. زما په اند بدیل باید تاوتریخوالی نه وي بلکې سیاسي حل وي چې دا حل د خبرو پر میز لاسته راځي. I think it should be clear that the alternative cannot be anything that is violent. There should be a political solution. But to find a political solution, you need to sit around the table in a transparent and respectful way. I know, and you have explained to me in the past, Mr. Pawles, the 5 basic principles of. زه خبر یم او تاسو دا راته مخکې هم ویلي وو چې د اسلامي امارت رسمیت پیژندلو لپاره 5 لوی اصول لرئ. اوس د یو کال په تېرېدو سره آیا په اسلامي امارت کې داسې انعطاف ګورئ چې ستاسو دا شرطونه ومني؟ Sort of endorse or accept those principles so that they can go to the next phase, which is the legitimization and recognition. Because their tasks are now much larger, it is their responsibility to run the country because they wanted the power and they took it and now they have it. دا چې اوس د دوی کارونه ډیر پراخ شوي دي نو د دوی مسؤلیت دی چې هیواد پر مخ بوځي. ځکه هم دوی د واک غوښتنه کوله. په دې پړاو کې به دوی له بېلابېلو نظرونو سره مخ شي، لکه مخکې چې موږ د ښوونځیو او ښځو کار په اړه خبرې وکړې. دوی باید دې ته یو دریځ پیدا کړي، خو موږ ګورو چې دې برخه کې مختلف نظرونه دي. Actually, the vast majority of the entire society, and that includes Talibs, want girls to be able to go to school. د ټولنې اکثریت برخه چې طالبان هم پکې شامل دي غواړي چې نجونې ښوونځیو ته لاړې شي. دا چې دوی بدلون کړی فکر کوم حکومتولي سخته ده چې تاسو یې د څو وړو منل شوي اصولو سره پر مخ بیولی شئ او یا به واقعیتونه منئ چې دا ټولې پیچلتیاوې دي. په تیر یو کال کې بلې دوی بدلون کړی دی. لومړی څو میاشتې که څه هم ډېرې متفاوتې وې چې وروسته بدلې شوې. په مارچ میاشت کې د نجونو ښوونځیو د تړل کېدو پرېکړه او بیا په کابل او کندهار کې د علماو جرګې دا ښیي چې د یو مرکز محوره حکومت او داسې حکومت لپاره هڅې روانې دي چې د یو څو محدودو کسانو په لاس کې وي چې په تاریخي ډول دا ډول کړنې د ثبات لپاره هیڅ مرسته نشي کولی. Kabul, the one in Kandahar, point to a certain centralization of the power in the hand of perhaps one person or a very small group. Historically, this is not a recipe for stability or success. And I think دا چې دوی بدل شوي او کنه دا لا وختي دی او زموږ تحلیل دا دی چې اوس د انتخاب وخت دی چیرته چې د ټولو ستونزو تیرو تاوتریخوالو او احساساتو سربېره هم د راتلونکي لپاره هیلې شته دي او که داسې ونه شي آیا موږ بیا د تاوتریخوالي په لور ځو او که نه په دې څوک نه پوهیږي. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. Before I jump into the girls school, مخکې له هغې چې د نجونو ښوونځیو ته لاړ شم دا راته ووایي چې څه فکر کوئ افغانستان اوس هم د نړۍ یو له سترو بشري ناورینونو څخه دی؟ humanitarian crisis after 1 year. it is certainly among the worst crises in the world. There are other places with huge problems. There is the drought issue in the Horn of Africa. له شک پرته چې افغانستان د نړۍ له یو سترو بشري ناورینونو څخه دی، خو په نورو سیمو کې هم دا ډول ناورینونه شته لکه د افریقا وچکالي او په نورو هیوادونو کې لکه یمن کې تاوتریخوالی. بشري ناورین کومه سیالي نه ده بلکې دا بشري بدبختي ده. We are not optimistic. We brace ourselves for another tough winter.
موږ د راتلونکي سخت ژمي لپاره په افغانستان کې ځانونه چمتو کوو چې دا چاره ډیر بشري او مالی مرستو ته اړتیا لري. په اوس کې د خوراکي توکو بیې او د انرژۍ بیې لوړې شوي دي چې دا پر اوکراین د روسي یرغل له امله دي. موږ که څه هم پوره خوشبین نه یو، خو کابل کې له واکمنانو غواړو چې خپله همغږي زیاته کړي تر څو دا مرستې اغېزمنې وي. موږ له بده مرغه په افغانستان کې اوس پر بشري مرستو یو غیر اړین کنټرول ګورو. له چارواکو سره همغږي او اړیکې ښې او عادي دي، خو موږ دا غواړو چې بشري مرستې راډې او له فساد خالي وي. The question was like almost the entire population. ډاډه یم چې له چارواکو سره مو د نجونو پر ښوونځیو خبرې کړې دي. آیا کوم هیله بښونکی ځواب مو ترلاسه کړی؟ This is really promising response about the reopening. The short answer is no. The official answer of the authorities here in Kabul is that the government, the interim government, is pro-education for all. موږ تر اوسه له طالبانو څخه هیله بښونکی ځواب نه دی ترلاسه کړی. طالب چارواکي تل وایي چې موږ د زده کړو پلوي یو او ژمنه کوي چې د نجونو ښوونځي به ژر پرانیستل شي او دا ژمنې له تیرو 10 میاشتو راهیسې کیږي. But that will be resolved hopefully soon. This soon, we've been hearing it since last year. اوس ټوله نړۍ د دې ژمنې عملي کولو ته په تمه ده. دا مهمه ده چې نجونې مسلکي او عصري زده کړې وکولی شي او درجې ترلاسه کړي تر څو راتلونکي کې د خپلې کورنۍ او هیواد لپاره خدمت وکړي. And the important thing is that girls can get a proper education, a modern education, sustained. موږ دا تمه نه لرو چې په سترو مراسمو کې دی دا اعلان وشي، بلکې موږ یوازې دا غواړو چې ښوونځي پرانیستل شي، خو په اوس وخت کې وضعیت ښه نه ښکاري. Generally speaking, Mr. Paulus, په ټولیز ډول د افغانستان په تړاو د امریکا او اروپايي ټولنې لیدلوری یو دی. position towards Afghanistan differ or is the same? I cannot speak for the US. زه د امریکا په استازیتوب خبرې نشم کولی، خو امریکا تل د اروپايي ټولنې یو متحد هیواد دی. We see this again because of the biggest war. د افغانستان په تړاو به ووایم چې د اروپايي ټولنې او امریکا ترمنځ لوی توپیر دی. افغانستان یو اروپايي اسیایي هیواد دی او دلته بې ثباتي اروپايي ټولنه هم اغېزمنوي. له همدې امله موږ دلته پاتې یو او دلته د بشري ناورین مهار ترڅنګ د بشري حقونو خوندیتوب، ولسواکۍ تامین او امنیت په اړه خبرې کوو. I mean, there is violence and there was a response needed. So we're good allies. د امنیت برخه کې زما موخه ترهګري ده. زه خپله د داسې یو هیواد څخه راغلی یم چې په مستقیم ډول له ترهګرۍ اغېزمن دی. So the EU has interests in what happens که څه هم طالبانو ډاډ ورکړی چې له خاورې څخه به یې چا د ګواښ نه پیښیږي، خو بیا هم داسې ډلې شته چې ستونزې پیښولی شي. ډیری پریکړې د اروپايي ټولنې شورا په مرکز کې کیږي او لوی لوبغاړي د همدې شورا غړي دي. I know you do not speak for US, but the people of Afghanistan want to know that is the US alone. پوهیږم چې تاسو د امریکا استازولي نشئ کولی، خو افغانان غواړي پوه شي دا چې امریکا په افغانستان کې هوایي بریدونه کوي او یا هوایي ګزمې کوي، امریکا یوازې ده او که اروپايي ټولنه هم ورسره مله ده. In terms of US strikes in Afghanistan, air strikes and the US drone patrolling Afghanistan space, is the European Union in the same page with the US? Do you agree? The information I have is the one that is publicly available. US President Joe Biden announced, I think it was on August 1 or 2. هغه معلومات چې زه لرم دا دي چې بایدن اعلان وکړ چې کابل کې هوایي برید کړی دی. د امریکا او طالبانو ترمنځ د دوحې دوه اړخیزه هوکړه موجوده ده. زموږ په نظر دا هوکړه مهمه ده ځکه په سختۍ سره لاسلیک شوه او بشپړه هم نه وه. Both signatures to that agreement refer to it, want to uphold it.
په دغه هوکړه کې ځینې داسې برخې دي چې ترهګرۍ ته راجع کیږي او په دې تړاو نړیواله اجماع هم شته او دا د افغانستان رسمیت پیژندلو لپاره د اروپايي ټولنې له 5 شرطونو هم یو دی. But it is something to refer to. So that is positive. Parts of those agreements refer to anti-terrorism. ټولو سترو هیوادونو داسې پریکړې کړي چې ځینې وخت یو اړخیزې، ځینې وخت دوه اړخیزې، ځینې وخت یوه ډله وه او ځینې وخت هم په نړیواله کچه وي. د ازبکستان غونډه یوه مهمه غونډه وه او موږ یې دوام ته په تمه یو. Where we would seek cooperation. Yeah, we have seen some political movements by diaspora Afghans in the number of European countries. موږ په دې وروستیو کې اروپا کې د میشتو افغانانو له لوري ځینې سیاسي حرکتونه ولیدل چې اسلامي امارت یې په خپلو چارو کې لاسوهنه بولي. ستاسو ځواب څه دی؟ By the EU member states and internal affairs of Afghanistan. What is your position? What is your response? Well, I would not know where those unidentified people are. I am not in touch with them. لومړی دا چې زه له دغو افغانانو سره په اړیکه کې نه یم. دویم دا چې په انقره کې یوه ناسته اعلان شوې، که څه هم چې ترکیه د اروپايي ټولنې غړی هیواد نه دی. دریم دا چې موږ د میلمستیا او کډوالۍ په نوم هم څه لرو. ډېریو دغو کسانو د اروپا ویزې درلودې او ځینو یې د ویزو لپاره زموږ دروازه ټکولې ده. And then thirdly, there is such a thing as hospitality and asylum. دا چې اروپا کې افغان کډوال میشت دي، دوی اړ دي چې د قانون پر بنسټ ژوند وکړي او ځینې دوه تابعیتونه لري. په ټوله کې موږ د بیان ازادۍ پلویان یو او د سیاسي حرکتونو پلویان یو، خو د تاوتریخوالي مخالف یو ځکه افغانستان ته لویه بدبختي راوړې. They will act according to their status under their asylum procedure. Yeah, in very د وروستۍ پوښتنې په توګه دا راته ووایئ چې پر طالب مشرانو د سفر بندیزونو پلوي یې او که مخالف؟ Taliban leaders, or you oppose that? I cannot pronounce myself on that. That's part of policy setting at the capital. زه په شخصي ډول خپل نظر نشم وړاندې کولی، خو پوهیږم چې دا پریکړې به منفي او مثبت اړخونه ولري. اړتیا ده چې موږ د ملګرو ملتونو د امنیت شورا بحثونو او پیلو ته په تمه شو. Security Council, where 15 countries are sitting there, and we take note of that result. Thank you so much, Mr. Paولز. You're welcome. تشکر. مننه. Thank you. درنو لیدونکو، ځانګړې مرکه همدومره وه. تر بیا ښې چارې. له لیدلو مو مننه.